عبدالرحمن بابا فرمایي په بزرګۍ د هغه پاک پروردګار موقوف مشه په سړي د سړي کار. د خدای پاک په بزرګۍ کې هیڅ شک نشته. په دې دنیا کې د یو انسان کار بل ته پیښ نشي. د انسان فطرت دی چې همیشه خپل ذاتي ګټې ته ګوري او د بل خیال نه ساتي. په سړي چې د سړي غرض موقوف شي نور بې آبه بې حرمته شي روزګار. که چېرې د یو سړي غرض او مطلب په بل چا پورې بند شي نو هغه بیا دومره سپک شي چې هیڅ قدر او عزت یې پاتې نشي. یعنی محتاجي بده بلا ده. احتیاج هسې بلا ده په جهان کې چې پلار زوی کاندي د زوی او زوی د پلار. عبدالرحمن بابا فرمایي وي محتاجي د خدای پاک په دنیا کې چاته هم پیښه نه کړي. په دې محتاجۍ په وجه باندې د پلار نه زوی او د زوی نه پلار جوړ شي. د پلار او د زوی پېژنګلو ورکې ختمه شي. که د پیر په خپل مرید باندې غرض وي هیڅ یې نه وي په مرید باندې وقار. محتاجي یو داسې څیز دی که چېرته د یو پیر خپل مرید سره څه کار پیښ شي او هغه ته پته ولګي چې دی ماته محتاجه دی نو د هغه په زړه کې د پیرۍ او د مریدۍ عقیدت په خپله ختم شي. زمانه هسې بې مخه ده بې رویه چې غالب که په اسلام باندې کفار. زمانه بې مخه او بې سټه ده د چا پروا نه ساتي چې په اسلام باندې کفار غالب کړي. مطلب دا مسلمانان چې کله د خپل مذهب خیال نه ساتي نو زمانه یې چرې هم لحاظ نه کوي او ملګرتیا د هغه چا کوي چې څوک یې قدر کړي که هغه سور کافر ولی نه وي. په ساعت کې شا گدا کا گدا شا کا دا فلک زکه بالا شي کج رفتار. عبدالرحمن بابا فرمایي چې دا قسمت ډیر زورور دی. دی په یو منټ کې د بادشاه نه فقیر جوړی او د فقیر نه بادشاه جوړی. ځکه دی خپله مرضي چلی او څوک یې هیڅ هم نشي کولی. چې همه عمر یې تاج وي په سر ایښی ور په سر کاندي ګېډۍ د خسو خار. د هغه چا چې په پیړو بادشاهي روانه وي تخت و تاج یې په میراث کې رسېدلی وي ولې وخت ور باندې داسې لوبې وکړي چې د عمرونو سلطنت یې پلته ووهي او د تاج په ځای ورته د خسو خشاک او د ازغو ګېډۍ په سر کي چې قادر نه په درم نه په دینار وي په هغو باندې گنجونه که انبار. او داسې سړی چې تش لاس وي هیڅ هم ورسره نه وي د یوې پیسې ارماني وي. زمانه یې په یو ورځ کې د سرو او د سپینو خاوند کړي او په کور کې د خزانو انبارونه ولګوي. زمانې د رحمان زړه دی کباب کړی له احواله یې څوک نه دي خبردار. عبدالرحمن بابا په آخره کې فرمایي وخت په دې دنیا کې څوک هم سلامت وي نه دی پرېښی او د رحمان زړه خو یې داسې تړکولی دی لکه څنګه چې په کړي کې کباب تړه کېږي. بیا یې هم په زړه باندې غټ کاڼې ایښی دی او هر کړمه هر تکلیف یې په ځان باندې تېر کړی دی. د دې په وجه باندې د حال نه یې څوک هم خبر نه دي.